بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم کی با حرف جار، اسم مضاف، لفظ اللہ موصوف، الرحمن اول صفت، الرحیم دویم صفت. موصوف دوانو صفتو سر رایوزی شو او دا اسم مضاف تپارا مضاف الیہی. مضاف الیہی دا رایوزی شو او دا مجرور شو دا با حرف جار. جار سر دا مجرور نا دا متعلق شو اشرعو پہ لمحذوف پوری. دلتا کی منگا دا اشرعو پیل محذوف رویستو دا دی وجہ دادا چی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم متعلق دی او ہر یو متعلق والی نمونگا تا متعلق اشرعو پیل رویستو. دا اشرعو دا پیل مضارع واحد متکلم سیادا نو اشرعو پیل پدی کہ انا ضمیر مستتر آغا دا دی پائل. ضمیر مستتر مطلب پٹ ضمیر دے پکی. بسم اللہ الرحمن الرحیم دے متعلق شو نو پیل سر دا خپل فاعل او متعلق نا دا جملہ فعلیہ خبریہ شو. حامدن و مصلین دلتا کی دا حامدن دا اسم فاعل سیاد او دا منصوب دی او دا دی دا نصب وجہ دا چی دا دا پیل محذوب دا ضمیر نا حال واقع شوی دی او پیل محذوب تی احمدو. اصل کی تقدیر دا عبارت دا سری چی احمدو حامدن نو احمدو پیل انا ضمیر ذوالحال دا انا ضمیر مستتر ذوالحال او حامدن دا حال نو ذوالحال حال سر رایوزی شو دا پائل شو دا احمدو پیل لپارا. احمدو پیل سر دا خپل پائل نا دا جملہ فعلیہ خبریہ شو. و حرف عطف مصلین دا مصلین دا اسم فاعل سیاد او دا منصوب دیو دا دی دا نصب وجہ دا چی دا دا پیل محذوب دا ضمیر نا حال واقع شوی دی. اصل کی عبارت تی اصلی مصلین نو اصلی فعل انا ضمیر مستتر ذوالحال او مصلین حال. ذوالحال حال سر رایوزی شو او دا فاعل شو دا اصلی فعل لپارا. مصلی فعل سر دا خپل فاعل نا دا جملہ فعلیہ خبریہ معطوف شو. و بعدو دا بعدو چی دی دا دین مخی و جمله دا آغا حذب تا او دا دین رستو دا دی بعدو مضافن الیہیم حذب تی. اصل کی تقدیر دا عبارت دا سی دی چی مہما یکم من شیئن بعد الحمد والصلاة نو مہما اسم شرطو یکن پیل ناقص پدی کی ہوا ضمیر مستتر آغا دا دی فاعل من حرف جار شیئن مجرور جار سر دا مجرور دا متعلق شو یکن پیل ناقص پوری. بعد مضاف الحمد معطوف علیہ و حرف عطف الصلاة معطوف سر دا معطوف علیہ دارا یوزی شو او دا بعد دا پارا مضاف الیہ شو. مضاف سر دا مضاف الیہ دا مفعول پیہ شو یا یکن پیل ناقص تا پارا. یکن پیل ناقص دا خپل فاعل متعلق او مفعول پیہ سر رایوزی شو دا جملہ فعلیہ خبریہ شرط شو. اور دا دی جزا دا رستو دا فحاظہ الرسالة المسمات بمفید الطالبین مشتملت علی البابین. نفا حرف جزا حاضی موصوف الرسالة صفت اول المسمات دا سیارہ اسم مفعول او پدی کی ہی ضمیر مستتر آغا دا دی نائب فاعل. با حرف جار مفید مضاف الطالبین مضاف الیہ مضاف الیہ رایوزی شو دا مجرور شو دا با حرف جار. جار سر دا مجرور دا متعلق شو دا المسمات اسم مفعول پوری. المسمات اسم مفعول سر دا خپل نائب فاعل او متعلق سر دا شبه جملہ صفت ثانی یعنی دویم صفت شو دا موصوف حاضی دا پارا. نو حاضی موصوف دوانو صفتو سر رایوزی شو او دا مبتدا شو. مشتملتن دا سیاد اسم فاعل او پدی کی ہی ضمیر آغا دا دی فاعل علا حرف جار البابین مجرور جار سرد مجرور متعلق شو مشتملتن اسم فاعل پوری. مشتملتن اسم فاعل سرد خپل فاعل او متعلق سر رایوزی شو دا شبه جملہ خبر شو دا مبتدا دا پارا. مبتدا سر خبرنا دا جملہ اسمیہ خبریہ جزا واقع شو دا مخی دا پارا یعنی دا جزا شو. مخی چکم جملہ و مہما یکم من شیئن بعد الحمد والصلاة دا شرطو فحاظہ الرسالة المسمات بمفید الطالبین مشتملت علی البابین دے جزا. شرط سر دا جزانا دا رایوزی شو جملہ شرطیہ جزائیہ شو.
الباب الاول فی الامثال والمواعظ. الباب موصوف، الاول صفت، موصوف صفت دارا یوزی شو دا مبتدا شو. فی حرف جار، الامثال معطوف علیه و حرف عطف، المواعظ معطوف معطوف علیه را یوزی شو دا فی حرف جار دا پارا مجرور، جار سره دا مجرور نا متعلق شو موجودن اسم مفعول پوری. نا موجودن هم دلته کې محذوف رويستو ځکه چې دا په الامثال والمواعظ نا متعلق دي نو دیتا متعلق موجودن اسم مفعول رويستو. موجودن اسم مفعول پدې کې هو ضمیر نائب فاعل او په الامثال والمواعظ دا پورې متعلق. موجودن اسم مفعول سره د خپل نائب فاعل او متعلق نه دا جمله شبه جمله خبر شده مبتدا سره د خبرنا جمله اسمیه خبریه و حرف عطف. الباب موصوف، الثانی صفت، موصوف صفت رایوزی شو مبتدا شو. فی حرف جار، الحکایات معطوف علیه و حرف عطف، النقلیات معطوف علیه رایوزی شو دا فی حرف جار دا پانا مجرور، جار سره د مجرور نه دا متعلق شو موجودن محذوف پوره. موجودن اسم مفعول پدی کی هو ضمیر هغه د نائب فاعل او په الحکایات والنقلیات د متعلق. موجودن اسم مفعول سره د خپل نائب فاعل او متعلق نه دا شی جمله خبر شو د مبتدا د پاره مبتدا سره د خبر نه جمله اسمیه خبریه معطوف شو. علبت حال المبتدئین من طلباء العربیه. علبت پہلو پدی کی دا تو دا ردی فاعل، ہا ضمیر دا مفعول به، لام جار، مبتدئین سیاد اسم فاعل او پدی کی هم ضمیر آغا دی فاعل، من حرف جار، طلباء مضاف، العربیت مضاف الیہ، مضاف سره د مضاف الیہ نه دا مجرور شو د من جار د پارا، جار سره د مجرور نه متعلق شو مبتدئین اسم مفعول اسم فاعل پوری. اسم فاعل سره د خپل فاعل او متعلق نه دا شی جمله دا مجرور شو د لام حرف جار، جار سره د مجرور نه دا متعلق شو علبتو فعل پوری. علبتو فعل سره د خپل فاعل مفعول به او متعلق نه دا جمله فعلیه خبریه شو. فالمسئول من الله ان ينفعهم، المسئول اسم مفعول او پدی کی هو ضمیر نائب فاعل، من حرف جار، الله مجرور، جار سره د مجرور نه متعلق شو المسئول پوره. المسئول سره د خپل نائب فاعل او متعلق نه دا شبه جمله مبتدا نوعا مصدریه، ينفع فعل پدی کی هو ضمیر هغه د دې فاعل، هم ضمیر مفعول به، فعل سره د خپل فاعل نه جمله فعلیه په تعویل د مصدر سره دا خبر شو د مبتدا لپاره، مبتدا سره د خبر نه جمله اسمیه خبریه. وهو حسبی و حرف عطف، هو مبتدا، حسبی کے حسب مصدر مضاف یا ضمیر مضاف الیہ، مضاف سره د مضاف الیہ نه دا خبر شو د مبتدا، مبتدا سره د خبر نه جمله اسمیه خبریه معطوف اولا شو، جمله اسمیه خبریه معطوفه اولا شو. و حرف عطف، نعمه فعل مدح، الوکیل د دې فاعل او لفظ الله دا مخصوص بالمدح، فعل مدح سره د خپل فاعل او مخصوص بالمدح نه جمله فعلیه خبریه معطوفه ثانیه شو.